اللہ کے فضل و کرم سے کام تقریباً مکمل ہو چکا ہے۔ بسم الله الرحمن الرحیم، سلام و عرض ادب خدمت همه شما بیننده های عزیز چنل یوتیوب گردشگری در افغانستان. امیدوارم که هر گوشه کنار دنیا که هستین دارای صحت کامل باشین. خب بیننده های نازنین، امروز هم در خدمت شما ایزان قرار گرفتم با یک گزارش متفاوت دیگر. باز هم آمدیم در مزار سید میر محمد آقا، واقع در کریه مزار یا کریه نوبهار. میخواهیم در مورد این مزار همچنان برای شما خوبان بعضی معلومات جدید را هم شیر کنیم. بینندگان ناظرین، کسی که شما هم در جریان هستین که ما گزارش بعدی را که یعنی گزارشی که ما جلوتر گرفته بودیم از مزار خیلی قدیمه شده بود، اما امروز آمدیم و میبینیم، البته امشب آمدیم میبینیم که مزار را این بیها تعمیر کرده، مزار را جور کرده و شما هم خود شما با چشم سر میبینید که چقدر خوب مزار را تعمیر کرده و خیلی هم خوب است و چه یک منظره خوبی درست شده. و همچنان میخواییم با مرشد این گروه، با سید اسماعیل مجتهدی که از ایندیا آمده، میخواییم که با ایشان هم یک مصاحبه داشته باشیم که آیا کار این مزار مکمل شده یا خیر. و همچنان شب چند شب پیش همچنان این یک خیرات بود و همچنان بعضی از سوالات در مورد خیرات هم از این شخص داریم. پس شما هم لطف کنید تا آخر این گزارش با ما همراه باشید. خب بینندگان نازنین، شخصی که کنار ما نشسته شما همگی را میشناسین که ایشان شیخ سید اسماعیل است از کشور ایندیا و میخواهیم که با ایشون هم مصاحبه داشته باشیم. خب دوستان نازنین، انگلیسی من زیاد خوب نیست ولی باز هم سعی میکنیم که بتونیم یک مصاحبه خوبی با جناب شیخ هم داشته باشیم. السلام علیکم شیخ. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. Thank you Sheikh. You should introduce your again to new follower to see. Yes, you. Yes, yes. Okay. Yes. Introduce. You should introduce. Oh. Yes. I introduce to myself. Yes. इससे पहले भी हमने जो इंटरव्यूज दिए थे उसमें हमारा तारुफ कर चुके थे. ये फकीर का नाम
سید اسماعیل تنویر میاں مجتہدی ہے جو ہندوستان حیدرآباد سے تعلق رکھتا ہے۔ یہ فقیر کا یہاں پر یہ دورہ دوسرا ہے جو تعمیری کام کے ساتھ ساتھ آقا کی جہ زیارت کے ساتھ ساتھ تعمیری کام مکمل کرائے، تو اللہ کے فضل و کرم سے اسے پہلے جو ہم نے یہاں پر قیام کیا تھا 20 روز، اس درمیان کافی حد تک کام ہوا تھا جو 60 سے 65% ہوا تھا۔ اب دوسری جو چکر میں 1 مہینے کے اندر واپس پھر آیا ہوں تعمیری کام مکمل کروانے کے لیے اور گورنر صاحب کا شکریہ ادا کرتے ہوئے رپورٹ ان کو دینے کے لیے، تو اللہ کے فضل و کرم سے کام تقریباً مکمل ہو چکا ہے اور اللہ تعالیٰ کا ہم شکر ادا کرتے ہیں کہ آج آقا کے در پر ہم حاضر ہیں۔ جو مزار اقدس آپ جو دیکھ رہے ہیں اللہ کے فضل و کرم سے مکمل ہو گئی ہے، روزہ اندر سے مکمل بن چکا ہے، تھوڑے بہت ٹچ اپ ہیں وائٹ سیمنٹس وغیرہ کے، انشاءاللہ وہ بھی 1-2 روز میں مکمل ہو جائیں گے، اور میں جہاں تک سمجھتا ہوں تمام کام 5 سے 6 دن کا وعدہ ہے انجینئر جمال الدین صاحب کا کہ مکمل کرانے کا، انشاءاللہ وہ امید پر کھرے اتریں گے اور اللہ نے چاہا تو ہم انشاءاللہ پھر 1 مہینے میں یا بعد رمضان کے کچھ لوگ آنا چاہ رہے ہیں آقا کی زیارت کے لیے، وہ زیارت کے لیے جو ہے ان کے ساتھ یہ فقیر پھر آئے گا، اور میں تہ دل سے یہاں کے باشندوں کا خاص کر مزار جو گاؤں ہیں فرا کے نزدیک، اس گاؤں کے باشندوں کا، شورا کمیٹی کے تمام اراکین کا اور خاص کر عبد الرؤف بابو کا، جمال الدین انجینئر کا اور سمیع اللہ انجینئر کا اور عزیز اللہ زیارتوان کا اور خاص کر گورنر صاحب، وزیر اطلاعات و نشریات، وزیر حج و اوقاف کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ وہ تمام حضرات نے اس فقیر کا ساتھ دیے اور اس کام میں جو بھی مسائل آ رہے تھے وہ اس کو دور کرنے میں ہماری مدد کی، اور ہم یہ فقیر ساری قوم کی جانب سے تمام کا شکریہ ادا کرتے ہوئے یہ فقیر اس گاؤں کے باشندوں کو کل صبح خدا حافظ بھی کہے گا، خدا پا امان کہے گا کہ یہ فقیر صبح 5 بجے یہاں سے روانہ ہونے والا ہے، ہرات جائے گا، ہرات سے کابل، کابل سے دبئی، انشاءاللہ ہم دبئی سے 23 تاریخ کی صبح 23 تاریخ کی رات میں اللہ نے چاہا تو حیدرآباد کے لیے روانہ ہوں گے، اور حیدرآباد میں اللہ نے چاہا تو 23 کی صبح قبل از فجر کے وہاں پہنچ جائیں گے انشاءاللہ۔ انشاءاللہ خب دوستان، نازنین شیخ صاحب همیگه را به اردو گفت، من خود اردو نفهمیدم و هیچ کس هم دیگه نیست که امرای ما مصاحبه داشته باشه، و امیدوارم اشخاصی که اردو میفهمند فهمیده باشه که شیخ صاحب برای اونا هر چی گفت فهمیده باشه. خب thank you شیخ from you.
I have another question about the khairat. Acha. Khairat. Why last there was a charity or khairat? You can give me a little information about the charity or khairat. یہ تو خیرات کا جو آپ کوسچن پوچھ رہے ہیں یہ تو بندے کے اور درمیان خدا کے درمیان رہتا ہے، سیدھے ہاتھ سے دے تو بائیں ہاتھ کو پتہ نہ چلے، لیکن جب آپ نے پوچھا ہے تو اب حساب کتاب تو میں آپ کو ظاہر نہیں کر سکتا، نہ میں حساب رکھا ہوں نہ کتاب میں جو کچھ لکھا ہوں، بلکہ اس ہاتھ سے دیا ہوں، پتہ نہیں کتنے حضرات کو دیا ہوں اللہ کے نام پر، حضرت کے نام پر اللہ نے کام کرایا ہے، بس اللہ جو ہے نا کام لے، آگے بھی جو مجبورین ہیں مستحقین ہیں ان تک رقم پہنچے، ان کی ضروریات جو ہے ضروریات کی تکمیلیت ہو. اس اللہ تعالیٰ سے ہم اس بات کی جو ہے دعا کرتے ہیں کہ کسی کو بھی جو بھی جو ہے اللہ کی راہ میں دیتے ہیں وہ ظاہر نہ ہو. خب دوستان، کس میں گفت میں اردو نہیں فهمم ولی شیخ صبح میگیره برای شما گفت مننه. تھینک یو شیخ. آپ سے یہ فقیر کی ایک ہی خواہش ہے، آخا میر سید محمد جیون پوری مہدی موعود علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان عالی شان ہے، ہر جا کے باشید بایاد خدا باشید، جہاں کہیں رہو خدا کی یاد میں رہو، ہمیشہ اللہ اپنے حفظ و امان میں رکھے، اللہ آپ پر جو ہے نا اپنا فضل فرماتے رہے، خدا پا امان. خدا پا امان، شکر. خوب دوستان نازنین، میں اردو ہم نہیں فهمم، دیگه هیچ کس هم نمید ما را اینجا همکاری کنه و شیخ صبح همیگر اردو گفت، انگلیسی هم نگفت، البته ما کمی که انگلیسی هم میفهمیم. خب بازم امیدوارم که برای شما گزارش خوبی گرفته باشیم، البته فقط ما میتونیم مزار رو ببینیم چون اردو نمیفهمیم و تا گزارش بعدی شما را به لایکتا میسپاریم. بینندگان ناظرین، این کسی که قبلن هم گفتم ما امروز آمدیم در ببخشین امشب آمدیم نگال شب است نریسیم امشب آمدیم در زیارت سید محمد آقا که در اینجا اندی ها خیرات گرفته و میخواییم که امروز یایی صاحب مصاحبه داشته باشیم. چرا اینها خیرات گرفتن؟ یایی صاحب خوب استی؟ الحمدلله شکر دی عبدالروف نمیردم در مزار در کلی در سپیت رود خیابتانیم و در خیرات پکل مصروف هستیم. مصروف هم ایسا میشه برای بگی چرا اندی ها امسال اینجا خیرات گرفتن؟ از خاطر چی بندر شما در پادی خاطر چی دوی هر وقت در چیز ما پیادی دی در تقریبا سرویش کال دوی هر کال رازی او هر وقت در پکار که دو زلی دری زلی دی و حق کلونه چی امنیتی وضعیت خراب و دوی نسوای دی چی راسی نو اغنه در اغلی بیا وست الحمدلله چی وست اسلامی امارت دی و طول افغانستان که امن دی نو دوی دی خاطر سخه دای تقریبا دای درم زل دی چی پدا دو درمیش که دوی رازی او دوی دقا خیراتون خپل کمکونه دوام دار هر وقت چی دوی رازی هر کل چی رغلی دی او چه پخیدو چی اشپز و او دوی پخ کردی دی خیراتون ور کردی دی او کل کل نقدی پیسی چی دیر مساکین دی یا کندیان دی دا غو سر هم
دوی کومکونه کړی دی او دا خیرات چې هم اوس کړی دی دوی درې ورځې مخکې زموږ سره مشوره وکړه چې موږ غواړو دغه یو خیرات پلان لرو چې څرګه کمی وکړو. بیا موږ خپل مشوره موږ ورته وویل چې که خیرات کوئ نو چې داسې وکړئ چې خپل تر وسه توانه پورې کوي غویې یا دوه یا نیم خپل تر هر وسه چې لري او هغه به غویې اخلی هغه به ژوندی راوړی موږ بې دلته حلالو ستاسې په نظارت کې حلال به کړو. دغه کورو ته مساکینو ته خلکو ته دغو ته به دغه غوښو کور ته اسئ په دې خاطر چې په کور کې زرانه دي مریضان دي داسې غریبان شته چې هغه په لس ورځو کې په شل ورځو کې دیګ نه باندې کیږي او هغه مسلمانان کورو ته نارینه خو په هر ځای کې په یو مراسم واده په یو میلمستیا کې په یو ځای کې یو شی خوړل کیږي ولې کور کې غریب خلک دي او مشکل خلک دي هغه کسان ته باید په کور کې چې تسې واسطې ورته انشاءالله چې د خدای په نظر دا بهتر وي او زموږ په نظر موږ به چې ومی وشي. نو الحمدلله دوی بیا پر موږ سره ډېر ومنل په دې ډېر خوشحاله شو زموږ په مشورې موږ سپین ورو ټول دا مشوره ورته ورکړه او دوی نن یو غویې راویشتی دلته د غویې حلال کوي او دغه په کلي کې او د نور کلي چې د نو بهار د سالوار چې هر مسلمانان خبر و راته دلته بس دغه ټول یو اندازه بس هغه د دوی فامیل پښتنې کو څوک چې دغه نفر په اندازه او دوی ته غوښه ورکوله دا یو درست است. یعنی خیرات که کرده تنها به کریم مزار نبیده؟ نه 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 همه کلی ها چور اطراف شامل بیده دیگه. او دا خو خیرات هم چی دوی کرده تو دقه همسایگان کلی چی تیاو خواهی دوی خبر کرده دی راغلی دی الحمدلله تنها دا مزار ندی دا نوبار خلق پلشیست دا سالوار خلق پلشیست دا رجش خلق پلشیست دا خطفان خلق پلشیست دا اخبال مزار خلق همست دا تو راغلی دی دلت معانه دی نینو چی دا تنها دا مرسنامه دا پا مزار کی دی او تنها دا خیرات با مزار توکن نه دا دغه شاوخوا د مستونه دغه دغه ټول کلی په جام د دوغه دی او د خلک چې راغلي دی و د ټول کلی خلک راغلي دی دلته خپل ډوډۍ خوري څنګه د پمزار پر وابسته نه دی. درسته سه مننه تشکر از شما جوان مغان تشکر مننه سیاتمن خوشاله او کامیاب اوسه. Thank you.